ده مهم خبرونو سره ټکی. د تهګرو پر ضد افغانستان د خلکو جهاد د کورنیو چارو وزارت وایي چې د امنیتي ځواکونو په خوا کې د خلکو له درېدو سره به د ترهګرو ماتې حتمي شي. موجودیت مردم در کنار امنیتي افغانستان جهاد اکبر است و ما را میتواند که در این نبرد ما پیروز بسازد. د مشرانو جرګې د مشر لخوا په ورور باندې د تورونو په اړه خبرداری. فضل هادي مسلم یار وایي که چیرې حکومت له ترهګرو څخه یې د ورور د ملاتړ په اړه تورونه ونه څېړي په خپله به په دې اړه ګام پورته کړي. که چېرته په یوه هفته کې موږ ته او زموږ مجلس ته قناعت رانه کړی شي، موږ هر موقف د حکومت او د دې خلکو په وړاندې ونیو او هر بدبختي چې تر شا راتله د دې لامل به ولسي جرګه، د ولسي جرګې غړي او د ولسي جرګې مشرتابه او د حکومت مشرتابه. استل شوی سوداګر د نوې پریکړې په تمه. سوداګر چې له متحده عربي اماراتو استل شوی وای چې اماراتو کې د پانګې له برخلیک څخه بې خبره دي. پاکستان کې د چورلکې د لوېدو په پیښه کې د ناروې فلیپین سفیران ووژل شول. طالبانو د چورلکو د غورځولو مسؤلیت پر غاړه اخیستی. او د بریتانیا پارلماني ټاکنو کې د مافسکار ګوند بریا. د دغه ګوند مشري چې ډیوډ کامرون کوي توانېدلی چې له 650 څوکیو 314 یې خپلې کړي. ترمشه تاسو لیک څخه د مهمو خبرونو راپورونو او سیاسي ارزونو لیدن پیاست ز برېښنا سیدی یم. د افغانستان د خلکو له جهاد سره ترهګر به نور په هیواد کې د پښې ځای ونه لري. د کورنیو چارو وزارت وایي چې د افغانستان د خلکو جهاد او د امنیتي ځواکونو په خوا کې له درېدو سره د جګړې په ډګر کې بریا د افغان ځواکونو ده. د ملي دفاع وزارت خبرداری ورکوي چې که چیرې ترهګر سر پورته کړي امنیتي ځواکونه به یې وځپي. د افغانستان د خلکو جهاد د سختې جګړې په درشل کې د افغانستان ډېرو برخو کې اوس جګړه ده. امنیتي ځواکونه په ډېرو برخو کې له ترهګرو سره په جګړه بوخت. خلک هم د طالبانو او نورو ترهګرو ډلو پر وړاندې جهاد ته چمتو دي. ضرورت همدا دی، اړین همدا دی چې باید د ولسي خلک د دولت سره یو ځای سي. دا ټول اجراءات چې په یو ملک کې ترسره کېږي ټول د ولسي خلکو په همکارۍ باندې ترسره کېږي. په شمال کې چې خلکو د خپلو ملي ځواکونو حمایت او ملاتړ وکړي دا یو ډېره ښه نقطه ده او زموږ د ملي ګټو په ګټه ده. دا نقطه او باید افغانان د خپل نظام د بقا لپاره همدغسې کړنې وکړي. زن و مرد افغان ایجاب میکنه که در برابر حراس افغانان بخزن و قیام و مردمی را برا بیاندازند. د ولسمشر د جهاد له اعلام څخه څو ورځې تیریږي. د ترهګرو ډلو پر وړاندې جهاد او له امنیتي ځواکونو څخه ملاتړ هغه څه چې په ظاهره هیلې رامنځته کړې. یک چرخش بسیار عظیم است که اتفاق مفته. ما علیه تروریسم باید جهاد بکنیم، نگذاریم که این افراد و این اشخاص حتی کسایی که از بیرون کشور هستند دستشان به خون مردم بیگانه افغانستان سرخ باشه. موجودیت مردم در کنار نیروهای امنیتی افغانستان جهاد اکبر است و ما را میتونه که در این نبرد ما پیروز بسازه. با اعلان جهاد ما نخواهیم گذاشت که دشمن در افغانستان، تروریست در افغانستان جای پای داشته باشه. خو له دې سره له امنیتي ځواکونو څخه د خلکو ملاتړ او د امنیتي ځواکونو په خوا کې درېدل کولی شي چې د جګړې په ډګر کې اغېزمن اوسي. همسویی مردم با ما تضمین کننده کامیابی هم ما است. اما مردم امیدوار هستیم که به نیروهای امنیتیشان باور داشته باشند، حمایت بکنن، همکاری بکنن، بگذارن که جنگ ما پیش ببریم و اینا در عقب ما باعث یک قدرت، باعث یک نیروی بسیار قوی مردمی ساده شوند. په افغانستان کې ترهګرو د جګړې فصل دی. د هېواد وسلوالو ځواکونو د ترهګرو د له منځه وړو په موخه چې هر چیرې پټنځایونه جوړ کړي وي مټې رانغښتې. وسلوال پوځ د دې وړتیا اوس لري چې په 14 ولایتو کې، 15 ولایتو کې، په 60 ولایتو کې، هر چیرته چې دښمن سر پورته کړي موږ د دې وړتیا لرو چې هلته ورسیږو او موږ هغوی نه ته مدافع، موږ د تعرض په حال کې د هغوی سره مقابله وکړو. هغه سخت ماموریت چې اوس یې امنیتي ځواکونه پر غاړه لري، دغه ماموریت د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې برخه کې د امنیتي ځواکونو د وړتیاو ازموینه ده. هغه ځواکونه چې د جګړې په ډګر کې روزل شوي او اوس په یوازې توګه د ترهګرو پر وړاندې جګړه کوي، کوم چې له څو هېوادونو څخه افغانستان ته راغلي.
د مشرانو جرګې مشر فضل هادي مسلم یار له ترهګرو څخه یې د ورور د ملاتړ هر ډول دسیسه بولي او خبرداری ورکوي که چیرې حکومت دغه تورونه ونڅېړي نو په خپله به په کار لاس پورې کړي. د دې سره د ولسي جرګې غړی لالی حمیدزی هغه کس چې د مسلم یار په ورور باندې یې تور لګولی وایي چې له ترهګرو څخه د مسلم یار د ورور ملاتړ اعدام نه بلکې حقیقت دی. نوموړی زیاتوي چې د دغه اعدام مدرک له ملي امنیت سره دی، خو دغه ریاست باندې د مسلم یار د فشارونو له امله دغه موضوع تر اوسه پټه پاتې ده. داستان له همدې ځایه پیل شو، کله چې لالی حمیدزی او د ولسي جرګې یو شمېر غړو د مشرانو جرګې د رئیس ورور له ترهګرو ډلو په ملاتړ تورن کړ. ملي باندې پر حکومت باندې دا غږ کوم چې د دې مسلې د سپیناوي دپاره دې ولسي جرګې ته معلومات ورکړي. د دې په څنګ کې یوه غوښتنه لرم د ولسي جرګې د امنیتي مسؤلینو څخه او د عیات ادارې څخه لرم، د دې وروسته هر موټر که د ولسي جرګې د عیات ادارې وي که د مشرانو جرګې د عیات ادارې وي، درنو وکیل صاحبانو بدون د تلاشۍ دا حق نه لري چې ولسي جرګې ته دې داخل شي. اوس دلته د مشرانو جرګې مشر دغه ادعا رد کړې او هغه یوازې چلوټۍ بولي. اتهام هستم ما تکی به مو بیانې خود تیر میشن کې دسیسه ما حکومت هم نمیمانیم به ای گفا که بگویم که دسیسه سو تیر شدن اتهام هستن و حقیقت ندارن. نه برادر، مسلم یار د حکومت له خوا د دغو تورونو د څېړلو غوښتنه وکړه. نوموړي خبرداری ورکړ که چیرې د یوې اونۍ په ترڅ کې قناعت حاصل نه شي نو پخپله به په کار لاس پورې کړي. د جاسوسانو او پردي غلامان د دوی محکمه کول زما او زما د ملت او زما د مجلس غوښتنه ده. که چیرې ته په یوه هفته کې موږ ته او زموږ مجلس ته قناعت رانه کړی شي، موږ هر موقف د حکومت او د دې خلکو په وړاندې ونیو او هر بدبختي د دې تر شا راتله، د دې لامل به ولسي جرګه، د ولسي جرګې غړي او د ولسي جرګې مشرتابه او د حکومت مشرتابه وي. خو د ولسي جرګې دغه غړی وایي هغه څه چې ویل یې ادعا نه بلکې حقیقت دی. نوموړی وایي چې ملي امنیت له دغه خبرې خبر دی، خو له کومه چې د مشرانو جرګې مشر په ملي امنیت ریاست باندې فشار راوړی دغه موضوع تر اوسه پټه پاتې ده. کوم خلکو چې موږ ته اطلاع راکړله یا د امنیتي ملي د خواسته چې موږ ته د جلال آباد امنیتي ملي د خواسته چې اطلاع در موږ پورې راورسېدله، زه خپله دا مسؤلیت مې وبالئ چې زه دا قضیه د افغانستان د خلکو سره شریکه کوم. دا اتهام خبره نه ده چې څوک پر چا باندې ادعا کوي چې بس دا د بدنامولو خبره ده. دا هغه خبره ده، دا باید چې د مطبوعاتو سره شریکه شي، د سنان مجلس رئیس فشار پر امنیتي ملي یا شورا امنیت یا پر نورو اداراتو باندې اچوي. دا چې حق له چا سره دی تر اوسه نه ده روښانه. د ملي امنیت ریاست پرون دا خبره رد کړی و، خو د نویو تورونو په اړه څه نه وایي. د مسلم یار ورور تورن دی چې ترهګرو ته یې په کور کې ځای ورکړی. هغه ځانمرګ وایي چې جلال آباد کې د کابل بانک په نمایندګۍ خونړی برید وکړ. بلخوا افغان سوداګر چې له متحده عربي اماراتو ایستل شوي له حکومت څخه غواړي څو ډېر ژر یې دغه ستونزه حل کړي. دغه سوداګر وایي چې د اماراتو حکومت یې کاري جوازونه لغو کړي او هغوی له کورنیو سره ایستلي او اوس یې پانګې او شرکتونه په بلا تکلیفۍ کې په اماراتو کې پاتې دي. د ملي والي حکومت اجرایي رئیس ډاکتر عبدالله پرون د کابینې په غونډه کې له ولسمشر غني غوښتي څو د دغې ستونزې د حل لپاره د اماراتو له لوړپوړو چارواکو سره اړیکه کې شي. له متحده عربي اماراتو څخه د سلګونو افغان سوداګرو ناڅرګند برخلیک وروسته اونۍ کې د اماراتو حکومت له خوا د 600 سوداګرو کاري جوازونه لغوه او له هغو څخه 400 تنه افغانستان ته ستنېدو ته اړ شوي. ناظر یو سوداګر دی، 15 کاله کېږي چې له کورنۍ سره یې امارات کې ژوند کوه. هغه د شارجې په ښار کې د موټرو د پرزو سوداګر و. وایي چې په ناڅاپي ډول د اماراتو د جواز ادارې له خوا احضار شو او وروسته یې کاري جواز لغوه او لارښوونه ورته وشوه څو د یوې اونۍ په ترڅ کې دغه هېواد پرېږدي پرته له دې چې کوم دلیل ورته وویل شي. نام چیزه گفت نام فلانی سر از اینجا گفت تو کانسل هستی. گفتم چرا؟ گفت هیچ کدام گه به طرف طرف نزد. گفت خلاص کانسل هستی. من کدام مشکل دارم، کدام خلاف کردیم، کدام دوزی کردیم، کدام کاری بد کردیم بگو. ما بفهمیم که کدام مشکل کردیم، ما بفهمیم که گه بیتون صحیح باشه که ما بریم از چه خاطره. نه فهمیدیم که بخاطر چی ما رو کشید، هیچ نفهمیدیم. نجیب الله بل سوداگر دی، د نوموړي په وینا د شرکتونو په هر کاري جواز کې تر 15 کارګران او کورنۍ تړاو لري او د هر جواز لغوه کول د همدومره افغانانو د ایستلو په معنا دي. نوموړي امارات کې د افغانستان د سفارت د نه پاملرنې له امله نیوکه وکړه. فش مسئله های کسایی که مسئول بود رفتیم، چند نفری که جمع شدیم رفتیم، میگه ما خبر نداریم، فقط از بالا آمر شده، هیچ کدام گپی نیست، از بالا آمر شده، گپ نزن، سوال زیاد نکن، خلاص برو. سفارت افغانستان هیچ فعلا هیچ کاری نکرده. هر دفعه که پیشیم میگه ما خبر نداریم.
دوی ټینګار کوي چې اماراتو کې ټولې پانګې او شرکتونه بې برخلیکه پاتې دي. له دې امله اماراتو ته د ژر بیرته ستنېدو برخه کې د اجرایي حکومت د جدي کړنو غوښتونکي دي. دولت افغانستان باید به مشکل مردم برسه که کل زندگی تمام چیز در مونجا مانده. دولت افغانستان باید رئیس جمهوری ما باید وزیر خارجه باید کارهای ما رسیدگی بکنه. باید یک اقدام از درود از طرف کشور ما افغانستان از طرف رئیس جمهوری رئیس جمهوری یا وزارت خارجه یک اقدام صورت بگیره که مردم نباید کنسل شه. به ظاهر دغه موضوع د افغانستان حکومت هم اندیکمن کړی او دغه موضوع چیری څنګه چې د حکومت اجرایی رئیس د کابینې د چهارشنبه ورځې په غونډه کې امارات څخه د شپږ سوه افغان سوداګرو د ایستلو موضوع مطرح کړې او له ولسمشر غني څخه یې غوښتي څو د دغې ستونزې د حل لپاره د اماراتو له لوړ پوړو چارواکو سره خبرې وکړي. پرون د بهرنیو چارو وزارت وویل چې ټاکل شوې راتلونکې اونۍ د وزارتونو د مرستیالانو په کچه لوړ پوړی پلاوی د دغې ستونزې د حل لپاره اماراتو ته سفر وکړي سره له دې چې د اماراتو حکومت تر اوسه د دغو سوداګرو د کاري جوازونو د لغوه کولو دلیل نه دی اعلام کړی. خود سوداګرۍ او صنایع خونه وایي چې دغه ټول سوداګر هزارتو کمی دي او د اماراتو دغه کار سیاسي دی. د افغانستان سری میاشتې د سرکسونو او نندرتونونو په جوړولو سره دغه ورځ ولمانځله. د دغې ورځې په لمانځغونډه کې د سری میاشتې مشرې وویل چې هند راتلونکو پنځو کلونو کې د زړه سوري اخته ناروغانو د درملنې لپاره د یو میلیون ډالرو مرسته کوي. جزئیات په راپور کې. ډیری هیوادونه هر کال د می اتمه چې د سری میاشتې له نړیوالې ورځې سره برابره ده په بیلابیل ډول لمانځي. د افغانستان د سری میاشتې رضاکارانو دغه ورځ ولمانځله. لږ عمر لرونکي ماشومان جالبه حرکات ترسره کوي. نندریز حرکات حتی ځینې یې حیران کړي دي. ځینې یې د توپ پر سر د رسۍ لوبه کوي. د سیلاب ځپلو د واوریژونو له زیانمنو او زلزله ځپلو سره مرستې د سری میاشتې له دندو څخه دي. هند له دغې ادارې سره د مرستو ژمنه کړې ده. اونا هم به خاطر مشکلات سوراخ قلب یک میلیون دلار کمک از دولت هند از ما خواست که قبول شده و با تا پنج سال یک میلیون دلار کمک میکنن که اطفال عملیات شوند. د سره صلیب نړیوالې کمیټې هم د افغانستان له سری میاشتې ادارې سره د مرستې ژمنه کړې. افغانستان سره مرستو ته دوام ورکوو. پنجشیر کې واورېږ د سیلابونو بهیدل او بدخشان کې زلزله جدي ننګونې دي او هڅه کېږي څو له بې ځایه شویو سره مرستې وشي. په 1986 لمریز کال کې د سره صلیب 1386 غړي راټول شول او د سرې میاشتې نړیوال نهضت یې جوړ کړ. افغانستان کې له کلونو راهیسې سور صلیب او د سرې میاشتې نړیوال فدراسیون فعالیت کوي. دغو ادارو د کورنیو جګړو پر مهال زیانمنو سره د مرستې په برخه کې د پام وړ فعالیت لرلی دی. د بادغیس سیمه ایزو چرواکو پر یوې نجلۍ باندې د کورنۍ لخوا ډله ییز تیری په کلکه غندلی. د بادغیس امنیه قمندانۍ جنایي مدیر او د دغه ولایت د ښځو چارو مشره وایي چې 14 کلنه صابره باندې د هغه هلک لخوا چې ورسره تښتېدلې وه تیری شوی، نه د کورنۍ لخوا یې. دغه چرواکي د صابرې د تره لخوا د هغې د وژنې لارښوونه تاییدوي، خو د کورنۍ لخوا یې ورباندې تیری په بشپړ ډول بې بنسټه بولي. د دې وړاندې داسې راپورونه خپرې شوي وو چې ګینې صابرې باندې د هغې د کورنۍ لخوا جنسي تیری شوی. هم در استاسو کولای شي په خواله رسنیو لکه فیسبوک، ټویټر او یوټیوب کې هم د یک ټلویزیون پر پانی زموږ خبرونه او نورې خبرونې وګورئ. شپه مو بخیر.